بسم الله الرحمن الرحيم دلوي سپیشلی سکنتالا بس سپیشلی نام چډیر مهربان او رحم کون کې ده ملګرو نن بدر سره په یولنډه باندې موضوع باندې خبرې کوم په پیښور کې په درشتم د دسمبر د صابر درنا ملګری تحریک چې ده هغه یو سیمینار جوړی په سید جمال الدین افغان او سره په کالو خان بابا باندې چې په دې سیمینار کې به ډېر زیات لیکوالان او شاعران راغونډېږي او په سید جمال الدین افغان او کالو خان بابا په تاریخ او د هغو په کړنو باندې به رڼا اچوي. نو موږ د صابر شاه صاحب څخه نړۍ مننه کوو چې دغه شان سیمینارونه د پاره تابع کوي او لر او بر هغه اتلان چې تیر شوي دي او بیا ځینې تاریخ هیر کړي دي د هغې په تاریخ بېرته د را ژوندي کولو کوشش کوي، خاص کر لکه کالو خان بابا چې د هغوی د کړنو څخه ډېر پښتانه خبر نه دي. نو دا یو ډېر ښه سیمینار دی، الله دې دا سیمینار کامیابه کړي. کالو خان بابا چې و دا د اکبر پاچا په وخت کې تیر شوی دی چې د اکبر پاچا سره د ازادۍ دپاره ډېرې جګړې کړې وې. دا د هغې یو انځور دی، تاسو سره مې دلته شریک کړو. او اکبر پاچا ته چې دی هغې ته ښه شکستونه ورکړي وو او د خپلواکۍ دپاره دا اولنی وخت و د مغولو د مغولو په مقابل کې چې دې پاڅونونه وکړه، خو د دې په مقابل کې خپله هم بېرته یو پښتون چې و هغې په مقابل کې ولاړو د ویزه بابا، او هغوی دا فتوا هم ورکړې وه چې د مغولو سره جنګ کول دا جهاد نه دی، بلکې که په دغه جنګ کې څوک مړ شول نو هغه دوزخي دی. دا ځینې پیران چې دي دغه چې دي لکه دا داسې فکر کوي چې لکه دا دوزخ او جنت د دوی دغه دی، دا اجاره دی بس چاته چې ورکوي هغوی ته پاره ورکولی چې هغه داسې نه ده، ځکه خو بیا دې په مقابل کې ویلي وي چې زه د خپلې خپلواکۍ د خپلو پښتنو د ازادۍ دپاره د یو جابر پاچا په مقابل کې ولاړ یم چې هغه په پښتنو باندې ظلم کوي او زما په قوم باندې ظلم کوي، نو زه باید د هغې مقابله وکړم. نو دا چې دی بیا تر یو حده پورې هغه خپله مبارزه کې کامیاب شوی، خو دا چې د پنجاب ځینې په ځینې نصابینو کې دا نصاب کې دا دغته چې دی اکبر پاچا ته هیرو ویل کېږي او یو څه موده مخکې دې ته ډاکو لیکلي وو، او هغه هم د پښتونخوا په ځینې کتابونو کې هم لیکلي وو چې بیا ځینې پښتنو په 2016 کال کې دې په مقابل کې بیا ډېر لاریونونه وکړل، او هغه زما په خیر سره بیا هغه د نصاب نه هغه دغه لیک یا دغه هغه کوم مضمون چې لیکلی وو چې دې ته پکې ډاکو ویل شوي وو هغه ته لیکلی وو، ځکه یو خو دا چلی چې پنجابیان خپله دا کوشش کوي چې هغه مغول چې دي د هغوی داسې ښکاره کړي چې هغوی د بریصغیر اصلي د مسلمانانو دغه چې دي هیروګان یا آیډیل چې دي هغه وو، خو هغه داسې نه ده، ځکه پښتنو دلته ډېرې مبارزې کړي د خپل ازادۍ په خاطر باندې. نو کالو خان بابا باندې به په ورځ باندې بیا مفصلې خبرې کېږي. زه به تاسو ته لږ شانته د دې د دغه چې دی ویدیو دا خپروم، بیا در سره سید جمال الدین افغان باره کې هم لږ شانته خبرې لرم، نو بیا به وروسته زه خپله لنډه غوندې به تبصره هم کوم. دا چې دی خو نه مخکې زه دا دغه کومه سید جمال الدین افغان دې کې خو په افغانستان کې زمونږ ټول افغانان په دې پوهېږي چې دا یو افغان دی، خو مګر ایران هم دې په خاطر باندې چې دا یو مشهور شخصیت و ښه لیکوال و یو دغه پوهان و، نو دې په خاطر باندې دا هغه کوي چې دا د ایران کې او دا ویاړم ځان ته ویسي، خو دا چې خپله دې د خپل نوم سره افغان لیکو او په افغانیت خپل ویاړ کوو سید جمال الدین افغان، نو دې په خاطر باندې هغه نشو کولی چې د دې هغه کومې کړنې چې وي هغه خپلې کړي، بلکې دې د خپل نوم سره به خپل همیشه افغان استعمالوم، نو ځکه دا اکثره سید جمال الدین افغان ورته وایي. دا په کونړ کې زیږېدلی او اسداباد په ښار کې، نو بیا خدا به دې ډېرو دغه ته هم سفرونه کړي وو،
هند تم تلو ب یو څو ته پورې هند کې و ب عراق تم تلو ترکیه تم تلو مصر تم تلو فرانسې تم تلو او پارځ کې خپل ډیر لیکنې د اخبارونو لپاره هم کړې وي نو دې خاطر باندې یو پوه او عالم انسانو نو د دې لکه زما استاد دا ویدو دغه کوم چې دوی دا ویدو د کوي ان شاء الله تر په دې باندې به اوس مو پسې خبرې کوو دا په طرف سید صابر شاه صابر په مشرۍ کې د روایت سره سب سوسو کامیاب سي له نورو کاڅو کې د کلی دي اوس یو بل حساس شو کړي دا هغه دا ستر عالم او دانشور سید جبر الدین افغاني او د ستر جردیل او بادشاه د مختلفه د بادشاه کالو خر بابا په درناوي کې سمینار راځو کړی دی ان شاء الله زموږ پر ازب تاسو به راشي په 13 دسمبر د پېښور په یو ښکلي ښایسته حال کې به دا غونډه کیږي ځان به ته راورسوئ دانشوران به واورئ شاعران ادیبان به ووینئ او پخپله به هم تاسو څه ویل چې غواړئ نو هغه به وویلی شئ مونږ د صابر شاه صاحب داسې کړنې ستایو ځکه چې دا یو ښې کړنې دي دا چې صحیح ده چې بیا که زمونږ هر یو ملګری داسې سیمینارونو سره مرستې کوي د هغو څخه هم نړۍ مننه ځکه چې دا د ګډ کار دی ځکه د پښتنو کار دی اکثره داسې سیمینارونه باید حکومتونه جوړ کړی وی خو دا چې حکومتونه د پردیو په لاس کې دي هغوی خو خپله ژبه هم د نصاب ژبه هم پردۍ ژبه ده نو دې خاطر باندې نه خو دغه ځای تاریخ ته کار کوي او نه دغه ژبې ته کار کوي نو بس دغه ژبه خپله هم دغه ولس خپله پښتنو ژوندۍ ساتلې ده ګنې د تاریخ په اوږدو کې دوی ته هېڅکله د وخت پاچاهانو یا کوم خلک چې په حکومتونو کې وو هغوی ورته کار نه دی کړی نو په کار خو دا وه چې دا د پښتونخوا د سویلي پښتونخوا د قبایلو دا هم د دفتر ژبه وی زه همیشه دا خبره کوم چې یوه ژبه کله د دفتر ژبه شي نو هغه به د اقتصاد ژبه کیږي یوه ژبه چې د اقتصاد دي هغه به خپله د ضرورت ژبه هر سړی کوشش کوي چې په هماغه ژبه کې زده کړې وکړي چې وروسته ورته د کار هغه وسیله برابروي نو دغې ته هم کار کول پکار دي دا خو یو ښه ګام دی چې پورته کول کیږي ځکه دې سره به د لر او بر د پښتنو په منځ کې نور هم یووالی او یو بل د حال احوال څخه به هم خبرېږي داسې به دا لیکوالان هم یو بل سره خپل هغه فکر تبادله کوي نو دا د صابر شاه صاحب دلې دغه کوم درنا ملګري چې دي الله دې دوی ته اجرونه ورکړي او انشاءالله تعالی دغه شان ته سیمینارونه به په راتلونکي کې هم جوړېږي نور د لر او بر پښتانه یا افغانان اتلان چې دي د هغو په ژوند او د هغو په کړنو باندې به لیکوالان لیکنې کوي او د هغو ستاینې به کوي چې په راتلونکي کې نور هم د پښتانه د خپلې ژبې او د خپل قوم دپاره خدمت وکړي نو دلته چې هر څوک لکه د خپل قوم دپاره خدمت کړی دی هغه به خپله پښتنو هېر کړی نه دی صحیح ده حکومتونه خو هغه خو کار نه کوي لکه اوس وګورو که مونږ خوشحال خان بابا چې کله د پښتنو دپاره یا د افغانانو دپاره مبارزه شروع کړه او د هغې د خپلواکۍ او د پښتو ژبې د واکمنۍ دپاره کار شروع کړو نو کله چې هغه وفات شو اوس هم د ټولو پښتنو د لر او بر افغانانو هغه یو آیډل دی هیروی دی همداسې که مونږ وګورو حمزه شینواری یا حمزه بابا چې د پښتو د غزل بابا هم دی دې اول په اردو ژبه کې خپل لکه شاعري شروع کړې وه خو بیا د دې پیر ورته ویلی چې تاسې په پښتو کې خپله شاعري او لیکنې کوئ نو دا چې کله په پښتو کې غزل لیکل شروع کړو نو خپله ژبه کې لکه د خپل غزل بابا هم شو او پښتانه هم همیشه هغه د دغه لقب په نوم دغه لقب یې مله ورکړی د بابا په نوم باندې دی او همدغه شان ورته احترام هم لري نو مونږ ته پکار دی چې په خپله ژبه کې کار وکړو دا چې صحیح ده په دغه ژبه کې دا د اقتصاد ژبه نه ده په دې کې لکه دا لوستونکي هم کم لري لکه اوس ما کله کله ځان خبره کوم لکه په اروپا یا امریکا یا غربي هیوادونو کې یا داسې په هغه هیوادونو کې چې د هغه زده کړې په خپلو ژبو دي یو لیکوال کتاب ولیکي د هغې په لکونو باندې د هغې هغه دغه د چاپي نسخې خرڅېږي او داسې لیکوال چې دی هغې ته ډېر زیات پیسې راځي او هغه لیکوال هم ښه پوره دغه لري ده عاید لري او ښه پوره پیسې پیدا کوي لاسته راوړنې لري د خپلو پیسو نه خو لکه دغه دی د لکه دغه د کتاب د خرڅلاو نه
دا یو کاربند دی چې په پښتونخوا کې د پښتانه په اردو او انګلیسي ژبو زده کړې کړي او کتابونه په هغه ژبو رانیسي، نو هغه پښتو کتابونه لپاره ښه بازار نشته. هغه لکه یو لیکوال چې دی کتاب هم لیکي او بیا ورسره څوک نه وي چې هغه کتاب خپور کړي خلکو ته ورسوي، نو بیا هغه دې پسې ګرځي چې د هغې دپاره یو څوک پیدا کړي چې د هغه چاپ کړي. بیا چې چاپ هم شي بیا څوک اخلي نه، هغه بیا مجبوره دي چې هغه دغه وکړي، دا خلکو لپسې مفت هم وایي کړي. بیا هغه لوستلو کار هم هغه پښتنو ته مشکل دی، ځکه دا ټول د پښتنو بیسي ده د خپلې ژبې په مقابل کې. نو په دې باندې ما ځکه زما اکثره موضوع دا ده، خو ځکه دغه موضوع باندې ځکه موږ لږ ډېرې خبرې کوو چې د دې تر اوسه پورې دې ته که نه لکه هغه د حل لاره او تنده پیدا شوې، او لکه نه خو دا دفتر ژبه شوله او نه د اقتصاد ژبه شوله. نو دا دې ته کار کول اوس هم په کار دي، تر وخته پورې به ته کار کوي ان شاء الله، تر څو پورې چې دا د لر او بر د افغانستان د دفتر ژبه شوې نه وي، او خاص کر په پښتونخوا کې هم ان شاء الله تعالی کله چې دا د پښتو د پښتنو دفتر ژبه شوله او همدای اولنۍ ژبه شوله، نو بیلرین ده چې خپله به لوی افغانستان جوړ شي او پښتانه به خپله سره یو شي. ملګرو داسې فکر مه کوئ چې لکه زه دې باندې ځینې پښتانه سوچ کوي چې کبدو په پاکستان کې لکه یا د خیبر پښتونخوا، لکه دا په خیبر پښتونخوا او دغه جنوبي پښتونخوا او فاټا راجمه کې او یو لوی صوبتي جوړه کړي، نو دوی به خپل حقوق ترلاسه کړي؟ نه، هیڅکله به پنجاب دوی ته خپل حقوق ورنه کړي، ځکه که موږ وګورو په قومي اسمبلی کې د هغوی سیټونه زیات دي، همداسې په فوج کې هم هغوی دي او سیاست جوړونه هم هغوی کوي. لکه اوس وګوره هغه اتلسم ترمیم یې ورم کو سبو ته، مګر هغه خو لکه په خپل ځای باندې نه دی. هغې نه بعد یې مالتی هغه داسې حکومت یې راوستو چې لکه هغه پښتانی په حکومت کې راوستل چې ماسه چې د پنجاب آرمی وایي د هغوی په اشارو باندې کار کوي، او نو هغوی د مفاداتو دپاره کار کوي. دا اسې چټي خیالات دي چې زمونږ پښتانه کوو. پخوا ما هم نسو ویلی ځکه دا مشکله ده که لوی افغانستان جوړ شي، مګر نه، لکه دا یوه خبره ده تر څو پورې چې لوی افغانستان جوړ شوی نه وي دغه ستونزې لکه مشکله دي که دا موږ به حل کړی شو. لکه دا به همداسې اول خو دا حق نه ورکوي چې دغه درې واڼه د پښتنو دا اوس چې په مختلفو دغه باندې شل شوي چې دا یوه صوبه شي، که یوه هم شي بیا هم د هغوی دغه عددي برتري لري، هغه خپل هغه نفوس مردم شماري چې تاته هغوی هغې داسې کړې ده چې هېڅکله به دغه پښتانه په واک کې رانه شي. لکه ما مخکې ویل چې ما د عثمان شهید لالا سره چې په خبرې کولې، نو هغې ما ته ویل که چې د سینټ قوي شي نو بیا امکانات لري، ځکه چې قومي اسمبلی دغه سیټونو کې خو دا د درې صوبو سیټونه هم راټول شي، هم د پنجاب سیټونو برابري نه شي کولی، انډول نه برابرېږي. نو بیا ما ورته ویل دا خو همدغه حال ته ما هم ورته ویل چې دې بیا حل هغه بیا حل لاره دا ده چې د سینټ قوي شي، خو سینټ هم هغوی قوت نه پرېږدي، او که بیا هغه خپله لکه اوس د پښتونخوا کې چې هغوی لکه خپل خلک پاته په حکومت کې راوستلي خیبر پښتونخوا کې، نو هغه سینټ ته خو بیا هغه خلک دوی لاره پیدا کوي چې کوم یو هم هغه پنجاب یې غواړي، هغه به ورته ورځي، ځکه د هغې نه علاوه بله لاره نشته. نو که غواړي چې ستاسو باندې خپله ژبه واکمنه وي، خپله پښتون واکمني په دغه منطقه کې پښتون هم د نورو قومونو غوندې سیال شي، نو دلته د لوی افغانستان جوړښت چې دی دا ډېر لازم دی. لکه ما دا یوه خبره مخکې هم څو دفعه کړې ده چې ترکیه چې دی، ترکیه او ایران، لکه اول به د ایران نه شروع کړي، دې کې خپله فارسیس چې دي، لکه فارسیس دي او څلور اتیا میلیونه نفوس لري، خو هغه فارسیس کاغه د چا چې ژبه خپله مورنۍ ژبه هلته فارسي ده، هغه تقریبا څلور پنځوس شپږ پنځوس میلیونه نفوس لري هغوی، مګر هغوی دغه نور قومونه د خپل اثر رسوخ د خپلې ژبې د تاثیر لاندې داسې راوستلي چېرته یې څوک غږ نه شي پورته کولی. او په دغه منطقه کې لکه د عرب چې دي هغه تقریبا څو سوه میلیونه نفوس لري، هغوی هم تدې پوزې ته راغلي دي، او دلته دغه ایران چې دی دغه یو واکمن قوم دی، او همدغه په همدې کې هم دا څلور پنځوس میلیونه چې دي دغه فارسیس چې دي دغه فارسي ژبه چې لري همدا بیا واکمن قوم هم پکې همدا دی. نو بیا دا په دغه سیمه باندې خپل حکومت کوي، واکداري کوي، خپل ملک ته ښه ترقي ورکړي، د خپل ژبې هم هغه فارسي ژبه ده واکمنه، د تجارت ټوله ژبه چې ده هغه پکې چلیږي. که موږ بیا پښتنو ته راشو، پښتون چې دی یو ځپلی قوم دی په خپل منطقه کې، تقریبا اتیا میلیونه نفوس لري، مګر که د دوی د هغه ژوند سطح وګورو، بیا د تعلیم سطح وګورو، بیا د پرمختګ دغې وګورو چې څومره وروسته پاتې دی دغه د منطقې د دغه نورو قومونو نه، چې هغه لږه
نفوس یا مردم شمارین دوی ته نږدې نه ده بلکې هغه کم دي مګر د هغوی نه دوی په بد حالات کې دي ځکه چې دوی په خپله خاوره باندې خپله واکمني نه لري په دوی باندې خپله ژبه واکمنه نه ده بس ځکه همدغه نور هغه څوک چې پرې واکمن دي هغه بیا په خپلو مینو کې سره جنګوي هغه په دوی کې په مختلفو دغه باندې تقسیم کړي دي چې لکه دې ته چا ته دغه وایي د بنیاد پرست وایي لکه چا دغه ملا نوم یې ورته ورکړي تعلیم نوم ورته ورکړي چا ته د سیکولر نوم ورکړي او خپله همدا پښتانه بیا په همدې باندې اخته وي چا ته د کمونیست نوم ورکړي نو دغه بیا په خپلو مینو کې سره همدا یې په خپلو مینو کې سره اخته کړي دي همدغه یو بل وژني نو پنجاب په خپله حکمراني کوي او دته دا دومره کمزوری کړی دی چې ناوس وګوره یو څه موده مخکې ایران هم په افغانستان باندې په د افغانستان په یو ولایت کې رانوتلي وي یا مداخله کړې وه د رانوتلو کوشش یې کوه د پوسې جوړولې خو طالبانو ته کلک جواب ورکړو دغه یې نر کار وکړو هغه یې په شا باندې وتنبول نو دا لکه دغلته چې تر څو پورې یو قوي او لوی افغانستان جوړ شوی نه وي دواړه طرف ته پښتانه به ښه ورځ وینینی همیشه به په همدغه رقم د بل چا د حکمرانۍ لاندې به ژوند کوي او په بدبختۍ باندې به اخته وي نو په کار دا ده چې د لوی افغانستان دپاره کار وشي او دغه کومې تیوریګانې چې وړاندې کېږي چې دغه درې ویشلي د پاکستان کې دغه ویشلي پښتانه چې دي دا به سره یو کړو لوی پښتونستان به جوړ کړو بیا به موږ ته خپل حق راکړی شي نه ځکه دا هسې خیالات دي دې نه باید راوځو د لوی افغانستان دپاره باید کار وکړو او بیا ځینې وخت کې د پښتونخوا او د جنوبي پښتونخوا ورونه فکر کوي چې لکه که چېرته موږ یو شو نو موږ باندې به د بر پښتنو حکومت دي دا داسې نه ده ځکه دلته خو لکه څوک چې ښه کار شي کولی او کوم ځای چا ډېر لکه رایې وګټلې نو هغه به بیا حکومت کوي دلته لکه پښتانه داسې دي چې بیا لکه کوم یو ښه کار کوو او پښتنو دپاره ښه خدمت کوو مغه بیا حکومت کې راځي دا داسې نه چې بیا لکه دا به د پنجاب د غلامۍ نه به راخلاصېږي بیا به لکه د پښتنو په خپل مینو کې دا ځینې پښتانه داسې فکر کوي ځکه هغې سره ما دا خبرې چې کړي دي هغه دا ځینې سوچ دا دی دغه سوچ هم غلط دی نو د لوی افغانستان دپاره به انشاءالله تعالی کار کوو ځکه د ډېر سوچ او فکر نه همدا وروسته دا یو شی لکه تراوزي همدغه یو نتیجې راوزي نتیجه ترې راوزي چې باید لوی افغانستان جوړ شي صحیح ده مشکلات ډېر شه ځکه خو همدغه موږ بدبختي هم دا ده ځکه چې موږ همدغه د پردو په موږ چې یو څه موده پورې حکومت کړی او لږ وخت نه انګرېزانو بیا وروسته دغه منطقه انګرېزانو پنجاب ته ورته تسلیم کړه چې دغه پنجاب یې خپل نظر مقرر کړو او دغه نور قانونیې ورته تقریبا دغه مقرر کړل د هغې د حاکمیت لاندې د ساتلو لاندې دغه کړل لکه تقریبا خپله غلامۍ ته یې پرېښوده چې دا د انډایرکټ پرې د پردو غلامي به وي خو د پنجاب د لارې به وي مخکې خپله ډایرکټ د انګرېزانو دغه غلامي وه نو د دې لپاره باید کار وشي انشاءالله تعالی زه کار به کوو ځکه او د دې پښتنو په بیلتون کې خپله پاس پښتانه هم کمزوري شولو هلته هم لکه د هغې د پرمختګ لاره هم نیول شوې ده هغه هم شاته ډېر زیات دغه لري خو هغه زه په هغې اوس خبرې نه کوم زه به قدسط دا یو څو کومنټه یا څرګندونې به زه ښکاره کړم نو بیا به دغه کوم بیا به نه زه د الله په امانۍ واخلم به نورې نه ښکاره کېږي صرف دا یو مننه کوم دا سلام وعلیکم السلام دا بی دغه سلطان شیرانی ورور اوس به موږ سره یې کې نه بی خو دغه دی دا زه زما تر سلامونه قبول کړه وروره دغه ورور هم سلامونه رالېږلي دي شیرشاه سوري ورور لېږلي سلامونه او نیکې هیلې دا دوه درې ورځې نه وي یادېدلې مې او اوس ډېر خوشحاله شوم چې وینم دې الله دې همیشه روغ او کامیاب لره نړۍ مننه وروره بس دلته څه کارونه کې لږ مصروف وم هغه کارونه مې کول انشاءالله تعالی هغه سیمینار به م په پېښور کې خیر سره جوړو نو الله دې وکړي چې سره سیمینار هم کامیاب شي زه انشاءالله تعالی په راتلونکي کې به خیر سره بېرته راځو نړۍ مننه زه به د دې بل ورور هم دغه ښکاره کړم او دې نړۍ مننه ولی پښتون ویری چې واقعي ژوندي قومونه خپله ژبه او کلتور پالي بالکل همداسې ده هدایت الله ورور
ما دا واتس اپ نمبر هم درکړی، تاسو مې د په دغه راولېږو، نو زما په یاد دي انشاءالله تعالی چې کله مو وخت درسره وکولی شو بیا خبرې وکړو. قدی یو سوال لیکلی چې منظور پښتون صحیح ده، دا داسې چل دی وروره چې ګوره، دا اوس زه چې لکه د لوی افغانستان خبره کوم نو ما دپاره خو اسانه ده، خو هلته خو هغې ته لږ مشکلات شته دی، ځکه ګوره علي وزیر یې نیولی بې خطا او بې څه د جرم یې نیولی دی، بندي کړی دی، نو نه خو لکه داسې څوک یې د خلاصون نشته که نه. یو خو داسه دی چې پښتانه اوس هم تقسیم دي، که چېرته پښتانه یو غږ شي لکه بیا جنګ ته هم ضرورت نشته، بیا خپله ازادي ډېره په اسانۍ باندې اخیستلی شي. خو هلته داسې چل دی چې هلته ځینې پښتانه خپله همدغه د پنجاب د حکومت سره کار کوي، بل هغې هغه نصاب داسې لوستلی دی چې د هغې نه هغه پاکستانۍ جوړ کړی، هغه پښتونولي هر څه ترې اخیستلی، ځکه هغه همیشه ځان ته پاکستانۍ وایي، تر څو پورې ځان ته پښتون وایي یا د پښتونستان وایي پاکستانۍ وایي، نو هغه ذهن یې ډېر زیات بدل کړی دی. هغې سره کار شوی دی تقریبا د پاکستان د جوړېدو نه څه کم اتیا کاله وشول، دا همداسې په دغه باندې لکه هغوی کار کړی نصاب د هغه ځای میډیا ده، زه د پنجاب میډیا وایم، هغه نو ډېر زیات دا اوس سخت کار هم دی چې لکه هغه هلته اوس دوی سره متحد شي یا یو شي او یو په یو ځای کې غږ وکړي، بیا نو جنګ ته ضرورت نشته، بیا خپله پنجاب دغه منطقه به پرېږدي. خو که چېرته داسې لږ لږ یوازې د پښتون منظور لکه پی ټی ایم پښتون ژغورنې غورځنګ د خپلواکۍ غږ وکړي یا د ازادولو غږ وکړي، نو هغه سزا به ورته ډېره سخته ورکړی شي. دې په خاطر باندې که همدغه شان تجربه فعلا رواني او د اوله کې پښتنو ته دا شعور ورکړي چې دوی لکه پنجاب چې دی لکه دلته همیشه دا کوشش کوي چې سره دوی وسایل او دغې په کار دي، ځمکې په کار ده، دوی پښتون په کار نه دی او د پښتون د استحصال کوي، د دوی په وسایلو باندې قابض دی. نو که چېرته په دغه خبرو به په دې شیانو باندې خبرې وشي او دا د پښتون د هر پښتون غوږونو ته ورسول شي او په ذهن کې کینولی شي، نو انشاءالله تعالی بیا لرې نه ده چې یو ورځ به بیا لوی افغانستان جوړېږي. بل دویم دا کار دی که نه، که په نصاب کې چېرته پښتو ژبه اوس هلته واکمنه ژبه وي او دوی ټول نصاب په پښتو ژبه وي، بیا خو هېڅ مشکل نه و، بیا به اوس پښتانه به ټول یو وي. خو دا ځکه د جرمني لکه د نصاب ژبه هغه الماني وه، ډېر زر دوی سره یو شو، هېڅ مشکل نه و. چې کله هغه دروس اقتصاد ځای به شو، بیا هغه وروسته نه شو کولی چې دغه په جرمني خپله قبضه جاري وساتي، نو به هغه یا دوام ورته ورکړي. خو بس هغه بس هغه خپله جرمنانو غوښتل، نو الله پاک هم پرې رحم وکړو او سره یوځای شولو. اوس هغه دی وتلی او سیال قوم دی په نړۍ کې، ښه قوي اقتصاد هم لري، افغانان هم ښه زیات دي، خو بدبختانه چې پښتانه چې په خپل واک کې نه دي لکه بس دا انشاءالله تعالی دې ته به کار کوو. نو منظور پښتون خو هغه لاره صحیح ده، انشاءالله تعالی موږ هم ورته ورسره کار کوو، د چې کله لاریونونه یا احتجاجونه وي په هغې کې ورسره ګډون کوو. یا دا چې کوم څوک مریض یا دغې هغه په وخت نشته رېږ، 300 کیلومتره 200 کیلومتره لرې هم چې لاریونونه یې هر پښتونو ته ځان رسوي او په هغې کې ورسره هغه په هغه لاریونونو کې یا په هغه احتجاجونو کې ګډون کړی دی. نو پښتنو لکه خاص کر دا کوم چې د هېواد نه بهر پښتانه دي، دوی کې دغه شعور شته دی، هغه په ډېره لږ باندې پوهېږي که نه، چې اعلان وشي نو بیا ټول ورځي، نو هغه خپله په هغه پنجابي حکومت باندې بیا یو قسم فشار به مو. نو اوس به دا بل دغه وګورم، ادې سلامونه را لېږري نړۍ مننه وروره. خادي ورور سره لیکي سلام، تاسو باید 45 منټه خبرې وکړي، تایم مو ډېر لږ وي پلیز. هغه دغه خان افغان سمې سایل وروره، داسې مسله ده چې هلته هغه ځینې ملګري بیا وایي چې خبرې لنډې کوه، لکه پروګرام ډېر موږ ده، ځکه ځینې وایي چې موږ سره بیا په لکه هغه دغه کې وایي پیسې راسره نه وي چې بیا پروګرام وګورو، خاص کر افغانستان کې او په پښتونخوا کې. نو هغې په خاطر باندې دا پروګرام ځکه زر زر بندوم بیا، خو بیا هم لکه چې کله دغه انشاءالله تعالی زه نور ملګري بیا راغواړم ځان په راتلونکي کې، به بیا راسره ملګري راځي، کله کله وخت کې مشاعرې هم کوو. ما پیر صابر شاه صابر سره هم خبرې وکړلې، انشاءالله تعالی په راتلونکي کې به بیا یو نیم پروګرام کې هغه هم برخه اخلي، هغې یو پوشو عباسین یوسفزی صاحب به هغه یو پروګرام ته راوغواړو چې تاسو سره خپل خواږه شعرونه شریک. نو دلته دا ډېر ښه نه، باید د خپلو مشرانو لپاره سیمینارونه
ترين جوړول ځوان نسل ته د خپل ژبې او کلتوري ساس ورکول دي مثبت اقدام دی. نړۍ من نو دا ان شاء الله تعالی دا به راتلونکي کې هم کوو او دغه کار ته به دوام ورکوو. که وشو صاحب شاه صاحب سره به زه خبرې وکړم که بیا راتلو د دې په سیمینار په اړوند به نور معلومات تاسو سره بیا شریکي. نو دې دا یو ښه اقدام دی ځکه هغې مخکې په نورو باندې هم کړی و، د افغانستان په میرویس نیکه باندې هلته سیمینار کړی و، ځکه چې میرویس نیکه نه زیات ځوان نسل پښتونخوا کې خبر نه وي. بیا هغې په یو ښه سیمینار جوړ کړی و چې رفی صاحب هم ورته بیا پیغام لېږلی و. نو هغه چې کله هم سیمینار جوړوي یو پښتون د افغانستان نه راخلي، یو بیا د پښتونخوا نه راخلي، نو په هغې باندې بیا سیمینار جوړوي او لیکوالان په دواړو باندې لیکنې کوي. نو ما ځکه پرې خبرې ونه کړې، ان شاء الله تعالی په هغه ورځ باندې به دا اسم دا پروګرام به لکه د سوشل میډیا د لارې به نشریږي. نو په کاروخان بابا او سید جمال الدین افغان باندې به بیا نور هم ډېرې خبرې کېږي. خو دلته یوه مسله ده، سید جمال الدین افغان خو په خپل نوم باندې لکه ویاړ کوو د افغان په نوم باندې، بیا په افغانستان کې ځینې داسې زموږ ملګري هم دي چې هغه ځان ته افغان نه وایي یا د افغانستان نوم سره اختلاف لري. داسې شته ځکه دا د ایران میډیا ورته لکه هغه د ایران میډیا برین واش کړي دي، لکه څنګه چې د پنجاب میډیا ځینې پښتانه برین واش کوي، داسې بیا د ایران میډیا هم کار کوي، هغه هم ځینې افغانان هغه لکه برین واش کړي، لکه د افغان نوم سره دغه پیدا کوي، اختلافات پیدا کوي او د افغانستان نوم سره. نو دغه کار دپاره بل دا کار بد دی، لکه اوس همیشه زمونږ تاریخ هم موږ ته پردو لیکلی دی، هغه کې بیا ډېرې غلطیګانې دي، تېروتنې پکې دي، هغه که بیا بېرته خپله یو افغان یا پښتون لیکي په هغې کې هم بیا پښتانه هغه د بل مني، خو خپل تاریخ چې هغه پښتون ورته ولیکي بیا په هغې کې هغې سره دغه کوي، په هغې باندې دومره یقین لري لکه څومره چې په پردي باندې لري. او پخوا لکه پاچاهان هم غلطیګانې کړي دي، ډېر پاچاهان داسې دي چې هغه پښتانه به خو په دربار کې هغه لیکوالان چې وو هغه فارسي وو، هغه به فارسي لیکنې کول، هغه د پښتو هغه بیا ډېر مشکله وه چې بیا هغه وروسته د څو سوه کاله چې تیر شي یا زر کاله تیر شي یا زرونه کاله تیر شي، هغه بیا څوک نشي ثابتولی چې دا د کوم قوم وو. نو په کار دا به چې هغه وخت کې چې دوی په هر هېواد نه وو، باید خپل هلته واکمن لهجه بیا پښتو کړی وی، د پښتو دپاره کار کولی، بیا پښتو لیکنې کولې او دغه کوم تاریخ چې لیکو هغه تاریخ لیکونکي باید هغه هم خپله پښتانه وی چې تاریخ یې ورته په سوچه پښتو باندې لیکلی وی. اوس هلته لودیان کوم حکومت کړی دی، هغې هم هغه کوم ځایونه چې جوړ کړي دي، هغه تاریخي ورثه چې اوس په هند کې پاتې ده، په هغې هم فارسي لیکل شوی ده، که شیرشاه سوري هم چې جوړ کړي دي، هغه هم په فارسي لیکل شوي دي. نو دا یو کار دی، لکه هغه څه چې پاتې دي هغه هم هغه فارسي ژبه باندې هلته پاتې دي. نو پښتنو خپله ژبه باندې هېڅ شی نه دي لیکلي چې د هغې هغه تاریخ هلته بیا روښانه شي، لکه دا یو غټ جنجال دی چې پښتانه د خپلې ژبې سره لري. زه همیشه یوه خبره بله هم کله کله کومه چې دا د مغولو او د پښتنو یو عادت و، مغولو به هم چې کوم ځای ونیو د یو څه وخت وروسته بیا د مغزایي ژبه خپله کړه، خپله ژبه به صحیح کړه. او پښتنو هم دا کار کړی چې کوم ځای یې نیولي دي، ځایي ژبې خپلې کړي دي، خپلې ژبې د لاسه ورکړي دي، لکه بیا دا دغه چې په دې کار کې بیا د انګرېزان دا ډېر تکړه و، انګرېزان چې هر ځای نیولی دی خپله ژبه هلته اول واکمنه کړې ده، هغه د دفتر ژبه کړې ده، هغه د زوره ژبه شوې ده، بیا خلکو هم هغه ایزه کړې ده او هغه ژبې هلته پاتې ده. همداسې روسان هم دا کار کړی، عربان به هم دا کار کوو، خو یو پښتون چې دی خپله ژبه ورته سپکه ده، نو ځکه اوس به همیشه واکمنیم د بل چای دی ته خپله ژبه سپکه ښکاره کېدله، نو خپله دویم لکه نور ټکي به ورسره نه وي، خو دویم هغه شانته بیا ګډ وډ شروع تر اوسه پورې همدغه شانته په جګړو کې دي. ما خو ویره چې دغه منطقه کې ټولو کې کمزور اقتصاد هغه د پښتنو دی، ټول نه وروسته پاتې پښتانه دي، تر اوسه پورې په خپلو پښو نه دي ولاړ، اوس پورې په پردۍ حکمراني ده، خو په دې پښتو پښتانه نه پوهېږي ځکه دې باندې سترګې پټوي، مګر دا یو حقیقت دی. یو خو بل دا کار بد دی چې ځینې زمونږ نور ملګري راځي تر څو پورې چې مونږ لکه کوشش دا کوو چې دغه څه مشرانو چې هر څه کړي دي هغه پښتو دپاره چې کړي او یو غږ یې پورته کړي، پښتو دپاره مبارزه کړې ده، هغې پسې باید خبرې مونږ نه کوو. لکه مونږ که اوس دوه ګوندونه دي هلته د پښتنو، یو یو پسې خبرې کوي بل بل پسې، ځکه دا هم زمونږ یو غټ جنجال دی، ځکه یو بل نشو زغملی. په کار دا ده چې هغې چار چا پښتو ته کار کړی دی، صحیح ده هغه وخت کې به دې تېروتنې هم شوي، ځکه مونږ لکه دا په دې پوهېږو، ځکه دا اوس هم ځینې پښتانه تېروتنې کوي، لوی افغانستان په ځای باندې د پښتونستان یا د پاکستان کې یوه غټه لویه صوبه غواړي، چې دا خپله یو تېروتنه ده. دا تېروتنه داسې ده چې ځکه دوی به هېڅکله بیا هلته بیا په پښو نه درېږي، نو بیا خپله ژبه شي واکمنۍ سي هم تېونه شي، ځکه دا ځکه پنجابي خو دا داسې نه پرېږدي، ځکه هغه ډېر هوښیار قوم دی. نو دا خپله دا هم یو دغه دی چې دی په پاکستان کې د ځان دپاره د صوبې غم خوري یا د پښتنو
دغه پدری او ایسوج تقسیم دی دا یو ځای کول غواړي دې سره مونږ ستې جوړ نشي ما غا د پنجاب حکمرانی وای لکه دا خیبر پختونخوا نو مې ولور کوه دومره ډیره مبارزه نه بعد دومره بندیخانو نه زندانونو وروسته دغه شو خیبر ور سره وتړو صرف دیواز ته مقصد دا شو خیبر سیمه پختونخوا دا خیبر پختونخوا نور ټول لکه مردان منسیرا بټ آباد دا ټول تلری صرف خیبر پختونخوا لکه دا و هغه نه ماغه دومره وګ شو خیبر پختونخوا غا کی پی کی شو اوس په ټول میډیا کې ما کی پی کی یادای هغه نه موله وخوړو ځکه دا خو ما به نور کاری می پنجاب میډیا ته پرې وخصو ځکه تاسو خو هغه نوم پور ورنه کړو دا دغه یو چالاک دشمن دی د دې سره چې هر څه وکړي لکه لا ستی سم نشي راوړل لکه هغه ته نشي کولی چې دا غي خپل اخ واخ نو ځنې ورونه لپاره په دې قاره مرزي ځنې په کې کنځلې م کوي خپل ځان نه وګننګاري مونږ وتا هغه څه چې حقیقت دی هغه څه چې لکه مونږ دراتونکو لپاره سوچ لرو هغه به ورته ویو ځکه چې مشکل شته سیده کوسی مبارزه کوي منظور پښتون مونږ ترداري څنګه هغه وسدي وخت غږ نشي پورته کولای خو په کار دا چې لکه هغه څوک چې شي پورته کولای هغه تیارې د افغانستان ته کوي هغه د خپل حقوق لپاره چې وایي مونږ ته د افغانستان خبره کوو هغه چې پښتنو ته اصلي د غورسي ځکه بیا چې کوي ته زمې شته خبره کوم کو ټول پښتون په یو غږ باندې وایي چې مونږ لوی افغانستان غواړو د پښتونخوا نو بیا خورته مشکل نشته دی سید خو هغه اوس په دې باندې ځکه نه غواړي چې د افغانستان اقتصاد خراب پدې خپل افغانان خپل مینه کې سره په جګړه باندې اخته دي نو هغه به څه ووایي ځکه دا کار م خپل د پنجاب کوشش دا کوي چې دغه د همیشه جګړې ته د دوام ورکړي چې دا معامله همداسې ګرمه روانه وي ځکه چې افغانستان هغه د پرمختګ ټولې لارې پرې بندي نو دغه ځینې شیان دغه شته دی دغه مشکل په کې دي خو زه انشاءالله تعالی په دې باندې به همیشه خبرې کوو بیا به م هغه لاره به متورخي یوازې هغه ستونزې به نه کښېوو که نه لکه لاره هوارول وه هغه چې کومه لاره ده چې مونږ پرې خپل مقصد ته رسېدلی شو په هغې به م به انشاءالله تعالی خبرې کوو نو زه به انشاءالله تعالی ځینې وخت کې داسې نورو لیکوالانو ته څوک چې سیاستوال دي هغې ته به داسې دا موضوع ورکوم چې هغوی هم دې نه دغه را وباسي بیا به هغه تاسو سره خپل دغه شریکوي خو دغه به له زه ورکوم موضوع چې په هغې مطابق باندې راشي چې په هغې باندې بیا خبرې وکړو ان شاء الله تعالی د حقیقي به دا پښتون بابا یو دغه لګرې دې دا بوته دغه کوم چې دې سری کړی قدی پښتون بابا لري وای سلامونه او نیکی هیله می اومنه ګرانه زه دې هر وخت د قیصه خبرې دې اورم د پښتون قوم یو غټ خدمت دې خدای دې همیشه کامیاب لرا تاسو خدمت ته سور سلام نړۍ من نوروره بس ژوندې اوسي وسره دې راته ژوندې لره زه دا پروګرام به نیم ساعت اوره سیدو او ما خپل زبل لند کوم خو هغه شو نو تر بل ویدو پر امپلوی الله جل جلاله اوس پارم خوشاله را مو سوکاله ژوند لره دا الله جل جلاله په امان